السلام عليكم كتن كومي لرام سخو جول روبو كتن كو ناني زال بيا اي نيو يدي سر ازتا سر محاتي بيام انور حسين توري كتن كو رغل ايام كمرا لحان بابا مزار اكثر شاعر هم و دير سه هم ور سراو ما بزر کرده ده ده دي مزار تاس تخيام و دي وپا سکم ده آغا ستار سو ترين مي يعني ده پستار سو ترين مي كي وپا چشوه ده ادي دنیا نه لاره خو زه به دا ووایم چې دا مقبره چې کومه ده دا ما زیارت دا زیارت چې کوم ده نو دغه زیارت تقریبا کم سې کم 200 نه اباو شوي دي. یعنې دا ډېر قدیم ځای ده، دا اوس تعمیر کړی دی. راځئ زه تاسوته ښیم د دې اینه نه کوم مزار دی هغه هم درته ښیم، تاسې وکړو شارټ کټ. خو بیا انشاءالله کوشش کوم چې د دې کوم هسټري ده کوم تاریخ دی هغه به تاسو ته را په ډسکرپشن کې وي، هغه تاسې بیا وګورئ. جی قدرمنو، دلته خپل عقیدې والا خلک راځي، خاص کر جمعې شپې نه همداسې دا په خپله ورکځای سره تعلق لري. دا تاسې لیدای شو کمبر علی خان رحم الله علیه، ابن سلطان سرور خان ورکځای، دا په ورکځایو سره تعلق لري. او د دې کوم وفات تاریخ ده هغه 1793 ده، او په دې کې د پیدایش تاریخ نشته ده. او بیا به زه دا ووایم چې دا کوم مزار ده د وړوکې، دا د کوم کس ده، دا وایي چې دا د دې نواسه ده المسی ده، او دا ورسره المسی ده، د خپل مزار ده. جی کتونکو، دا زیارت تاسې ولیدو په دې تاریخ نه که تاسې اوسه پورې نه وه خبر، او ما خو ویلی که دلته څوک رسېوي چې هغه نه زه تپوس وکړم، دا به ماته خپل تاریخ وښیي. خو دلته داسې څوک نشته چې موږ تپوس نه وکړو، او دومره زیات معلومات موږ هم نشته چې موږ تاسو ته دې مکمل ډیټیل درکړو، ځکه څه ما هسټري باندې کار نه کوم دې وجې نه. او خامخا څه سوي راسره وشي نو هغه به بیا تاسې هم وایي چې یاره دا دې سره سوي شوي ده، غلطي کړې ده، نو هغه کار زه نه کوم چې په کومه کې موږ ته را څه مسله جوړېدای شي که نه. نو به دوی بس مزار زیارت تاسو ته ما وښیلو، دا زیارت تاسو وکتلو، اندیشن سټپ بای سټپ به تاسو ته مزار او مختلف قسم ته ځایونه به تاسو ته سټپ بای سټپ راځي. هغه لپاره تاسو مو چینل سبسکرایب کوئ، لایک وکړئ، کمنټس وکړئ، موږ ته خپل رائے راکړئ. انشاءالله میلاوېږو به ویني ویډ سره. تر هغې د پورې ماته راکړئ اجازت. الله په امان.